یو جاتا دم شپتر نا وقت را تا غوری کبی ما تا دخار میلو ساکار سنی خبری کبی یو جاتا دم شپتر نا وقت را تا غوری کبی ما تا دخار لوی مستاکار زیدی خبری کبی کلا پا ہو کلا پی ہو خبا خودان کی ہو سی دا مستاکار او خود دخار پیو دالان کی ہو سی دم رو دی کسی کبی چاہت سبا تلا چی دا مستاکار کلا سبو نکالا شاکر دا شی دا مستاکار وی اے دا مستاکار وی دا باری ما بار باری کنی دا دی خارون و بلیادی نظم اپلان دا مستاکار وی دا باری ما بار باری کنی د دې خارونو بنیادونه زما پلارې کړي په ډېره تپې ترې نه دا یوه موندنه وکړه ما د دې خار د جوړوونکي یوه پوښتنه وکړه هغه ویل هغوی ته ووایه پایدار دې اوسي ډاکټر صاحب هغه ویل هغوی ته ووایه پایدار دې اوسي یوه بلا پر دغه لار راځي په لار دې اوسي توره بلا به په هر خار وره وره وګورئ چې رسمیت پیل شي په هغه وره جګړه وکړه تورا بلا با بھار خان پرا ورا ہو رہی چرخ میں پائک سی بہا غورا جگرا ہو رہی گول بویدن ہوئی یو سوک پدر کی ویخ پائی وقت پرازی جزم بنای ما تاریخ بوائی تولی خبری نچیرن یو تجربی کا ولی یو سو خبری پا تکرار پر لاپسی کا ولی اگوئی لہر قدم سر احتیاط پکار دے ہر خبر کے ہمگی او ارتباط پکار دے اگوئی لے تنگیت خدا دے اصلاح لپارا ونکون تردیم اپنی دے پلاح لپارا استاد اگر وئی لے تنگیت خدا دے اصلاح لپارا ونکون تردیم اپنی دے پلاح لپارا زہا غتاورم چتا سوی اوری دلی نشد زہا غتاورم چتا سوی اوری دلی نشد زہا غتاورم چتا سوی اوری دلی نشد نہ در تب وقت ادرے گی نہ وہ در تب نمبر ادرے گی تب آپ بورے کے حالات در تب اثر ادرے گی نہ در تب وقت ادرے گی نہ وہ در تب نمبر ادرے گی تب آپ بورے کے حالات در تب اثر ادرے گی مالیل خاغلیہ علی قدرہ و خیارہ پلارہ جغرافیہ پوہ و قانون پوہ سیاست مدارہ پلارہ سر مؤسسہ بنیادگر ہواد پارون کیا بابا استاس خود انتا زمن سنگا دیرا دن کیا بابا کارپوہان نشتا دے بیا ہم زلی مندنی خیلی او دا مخواب پرتالا ناس ترورنی خیلی دا ہم سرے بطر پامیر او کہکشان رسو دا لل ما کرنی دا بطر باران رسو دا بلاورو رخون فکری بہیر تاو بور کو من کو شیپا کرنی خلق تصابور کو برجی غنم بلاورو اخود فکری بحیل تاو بور کو من کو شیپا کرلی خلق و تصابور کو ورشی غنم لافران کباو چو هندر کو واخلی بادام سم امیز زیادود انار انزر کو واخلی دخاروالی گمرکاتو که بازار خکرم دے دخاروالی گمرکاتو بازار خکرم دے دکان کندل یا صادراتو بازار خکرم دے دا برک پاسپورت مخادراتو لڑائی پر لامسی دا مسکوپیت کا تعویزاتو لڑائی پر لامسی اگر ویلی ساد چک نارو چک نارو سرگ توری دا تعلیمی او قضیی دارو سرگ توری دا فکر نکو کوشک دے پاس زر فکر نکو کوشک دے پاس کنونا دا اور پر دخت مو کرلی دا نرگس کنونا تک اورا تک ور سر بنشو خفا جار کافر شل استاد تک اورا تک ور سر بنشو خفا جار کافر شل بندیس دے پور دے ویلی بندو گنار کافر شل شیخ او مختی او لوی سرخان صاحب پر ځای پرېږده وزیر والی او قمندان صاحب پر ځای پرېږده له ولسوال او حوزه مشر سره نشلې دې بېرابېلې د پښتو مشر سره نشلې دې چا دوه او درې او چا پنځو په کور کې ځان تاو کړی ځینې خویان په شپږ کور په کور کې ځان تاو کړی خوب دې لیده چا واو دیو چا په یو په خو کې ځان تاو کړې چې د پیان په شپږو وو په خو کې ځان تاو کړې ډېر مننه کوم درنه تا ګرمه راځي ځانو چا لا وځي اوبه سرګړې وځي